زړګه تاسو باندې زړه حال وایم د موسیقي په اړه کې زما پلار تعصب نه درلود هیڅکله زما پلار په ډېر کوچنیوالي کې قرآن په یاد زده کړی و درې کاله د هغو معاش خوړی او دغه قرآن یې په یادوه او یوه مور یې درلوده یو یې کشر رور درلودی او یوه هم هزاره همکاره وه چې هغه امان الله خان چې ازادي ورکړه هزارهګانو او غلامانو ته و دې ته وویل چې دا دې ازادي لرې ته او هغې وویل چې زه ستاسې انا او ستاسې مور یم که خپله مور د کوره شړي زه پر دواړو سترګو ځم بیا ویل یا ته زموږ مور وې او زموږ مور یې زموږ سره اوسه هغه بیا پس دغه څخه مې خپل کوشش وکړ زحمت یې وایستې و ځان یې یو ځای ته ورساوه ماموریتو دې ته ورسېدی تعلیم یې خپل خلاص کړي څو ژبې زده کړې انګریزي ژبه عربي ژبه اردو ژبه په قرآن کې قاري و او قرآن یې په یاد زده و حافظ و د قرآن قراءت یې کاوه د قرآن قراءت نیمای موسیقي ده یو څوک په پټه قرآن وایي یو څوک چې په عادي لهجه وایي هغه تلاوت نه دی هغه فقط د قرآن ویل دي او تکرار یې دي اما یو څوک چې په وزن وایي او یو طرز یې ورکړی دي هغه ته مخصوص هغه نیمای موسیقي ده خپل نفس څنګه باسي په څه رقم سره یې وایي تجوید څه رقم دی اواز څنګه لوړوي څنګه یې کښته کوي دا شان ټول نو نیمای موسیقي زما پلار درلوده د موسیقي سره تعصب نه درلود نو تا د خپل محیط سره تعصب درلود چې زموږ محیط متاسفانه د فرهنګ په خوا د فرهنګ له لحاظه وروسته پاتې دی یو څه او دا شی په هغو کې عیب دی موسیقي په هغو کې عیب دی قرآن ما د سر څخه تر پایه پورې په درو څلورو ژبو مې وویل په انګریزي مې ووایه په پښتو مې ووایه په فارسي مې ووایه په اردو مې ووایه په څلورو ژبو مې ووایه یوه خبره د موسیقي په باره کې نه وه هېڅ خبره د موسیقي په باره کې نه وه نو پلار مې زما په هندوستان کې په یاد دی چې یو نفر دوه نفر استاد یې درلودله د هغو سره موسیقي کار کاوه خو نو مصروفیتونه د عمره ډېر وه چې نه سوای کولی هغه کارونه پر مخ بوزي او موسیقي پر مخ باندې بوزي د دې سببه د موسیقي له درکه څخه مایوسه سول نه کېږي او بل رښتیا درته وایم ږغو او اواز یې هم ډېر جالب نه و دا موسیقي چې څو تشویق سړی ونه لري مشوق څوک نه وي سائق څوک نه وي چې اخوا ته سوق ورکړي فایده نه کوي دغه تشویق د خلکو د اطرافیانو د دغو تشویق ډېر مؤثر یو شی دی دغه شی سړی یو ځای ته رسوي سړی یو ځان ته امیدواره کوي نو د ده منع کول دا شنو د ده منع کول فقط په دې سبب سره و چې ول په دې محیط کې به ته عزت پیدا نه کړې په دې محیط کې به ته د خلکو د تانو څخه او د پیغورو څخه به په عذاب سي دا خلق کله کله ډېر ظالم سي د ډېرو وجوهاتو وجې ته نه ګوري پښتانه په عمومي صورت سره ډېر ژور نظر نه لري چې لري ډېر محدود خلق دي چې لري اما نور خلق سرسري شیانو ته ګوري نو پلار مې راته وویل چې ته به ضربې ووینې ویل ته حساسه یې که یو څوک پیغور درکړي شاید په اسانۍ دا د دې شي سره جوړ رانشې او سلامت به نه یې ورسره پاته د شپې خوب به در خراب کړي دروځي کړه وړه به د خلکو سره اجتماعي روابط به د خلکو سره دا به خراب کړي ما یې خبره تر یو اندازې پورې منله لیکن د مبارزې جز چې د ژوند څخه ایسته کې بیا نو شی نه پاته کېږي مبارزه د سر څخه تر پایه پورې
انسان د خپل شان د پر مبارزه کوي، د ژوند مبارزه دی، د تقدیر سره مبارزه ده، د ژوند د مشکلاتو سره مبارزه ده. انسان د طبیعت په مقابل کې تر اوسه پورې دفاعي حالت لري، دفاعي حالت لري په ژوند کې. باران راځي دی باید ځای وچی پکې، زلزله راځي باید دی ځای ګوښې ته ولاړ شي، طوفان راځي باید دی د دغه منطقې څخه د طوفان باید وتښتي یو خواته ولاړ شي، اور ولګېږي د یوې خوا څخه که اور وژني د بلې خوا څخه باید دغه نفر وتښتي ولاړ شي، د دې ځای څخه لیرې شي. یعنې دفاعي حالت پیدا. هغه یو شعر دی د بیدل، وایي: آن طرف احتیاج بارگه کبریاست، چون ز طلب بگذرد بنده خدا می شود. احتیاج یو دیوال دی د انسان، د انسان د انسانیت د معلومول دپاره، د خدایي دربار او د انسان تر مابین د احتیاج یو دیوال ولاړ دی. دا احتیاج او اړتیا چې ایسته شوله، بنده خدای سو، انسان محتاج دی. څوک محتاج وي د ده مبارزه د طبیعت سره جریان لري پیدا کوي. نورمال مبارزه باید وسي د دې شي سره، هېڅ شی داسې مفت لاسته نه راځي. په قرآن کې د الرعد سوره چې څو انسان پخپل ژوند کې بدلون رانولي، ژوند کې بدلون باید راشي. که انسان پخپل ژوند کې بدلون رانولي، خدای هیڅکله هغه بدلون په دې کې نه راولي. یعنی بدلون او تحول او تغیر د ژوند یو اصل دی چې باید موجود وي په هغه کې. نو ژوند پر خپل حال باندې نه پاتې کیږي. دا چې په پښتنو کې مثلا یو څوک چې سندرې وایي هغه ډم دی، هغه جلا خبره ده. ډم بیا تر قیامته پورې ډم نه پاتې کیږي. د هغه پښتانه دي دلته راغلي دي، په دغه پښتنو کې ډېر ځوانان دي دا دې سندرې وایي په ټول شان کې، هلته بیا ډم کم شی نشته خلاص، دغه شی وایي. او یو ورځ دغه شی بیا افغانستان ته هم ځي، دغه اوس هم په افغانستان کې پښتانه او غیر پښتانه دغه باندې په سندرو باندې اخته دي. یو پیغمبر مو سندرغاړی و، داود علیه السلام سندرغاړی و. هغه زموږ حضرت بلال چې اذان یې کاوه، ښه اواز یې درلود، ښه غږ یې درلود. غږ د موسیقي نیمای برخه ده، غږ یې درلود. یو یهود اذان ورکاوه، سره هغه چې یهود دی، هغه اذان کې هغه سړی مقرر کړی و، یهود و. خلق یې لمانځه ته دعوتول، یهود ته یې چا وویل ته ولې ته خو یهود یې، ته ول ورور ماته معاش راکوي، زه په اړه په هغه شان نه معاش ماته راکوي، زه اذان د دې ورکوم. اواز مشته، اواز دی وایي ستا په اواز باندې چې خلق موږ را دعوت کړو خوشحاله کیږو. دا شی یو وخت راتلونکی دی. په هر صورت خو په هر صورت سره پلار دا شی ووایه. ما دغه ورته چې مبارزه باید وسي دې شي مقابل کې، مبارزه مې شروع کړله. له دې هغه ضربې چې ما انتظار درلودی، هغه ضربه وخت یې راغی. اول وخت یې د ضربې ما نوې دا سندرې شروع کړې وې، 1953 کال. یو ورځ مې یو ملګری و، اشنایي مو د مکتب په یو سن کې یوه جماعت کې مدرس وایا. هغه راغی ول راځه نن شپه د پلانی کړه دعوت دی، زو ته هم دعوت کړی و. ما نو نوي سندرې شروع کړې وې. نو ولاړو ورې ورغلو. دا د یو لوی سردار کور، ډېره لوړ رتبه یې درلودله، عدلیه و قضائیه رتبه وه، هغه یې درلودله. ښه پیسه داره سړی و، خاندانی سړی و. نو ورغلو ورې، سرمان صاحب مرحوم هغه هم ورې و، استاد سلیم سرمست. په هغه وخت کې استاد نه و، سلیم سرمست و، فقیر ننګیالی و. زه ومه، دوه درې نفره نور هم وه، او څلور پنځه نفر د دغه کورنۍ کسان وه. دلته کښېناستو او خیر سندرې و، دا شان شولې. نو هر یو راته یا خاشې زموږ پر سر باندې ماتولې چې ول نظر نسی، خاشې ماتولې چې د نظره د بده نظره په امان اوسې. خدای مو عمر درکو، خدای مو وساتو، خدای مو چشو. دا دعاوې راته کولې. دې سړي د کور خاوند چې و، دا لوی سړی
معتبره د زموږ سره دغه چې ټوکی تکالی کولی لکه زموږ همسنه چې وي هغه ما ټوکي تکالی ورسره شروع کړي وې ډېر مې خوښ شو چې ما ولوله دغسې کسان ستاد دی نه خپل ناخه موږ په دې جامعه کې دغسې کسان لرو چې د هنر قدر لري او د هنرمند قدر لري ښه دا شپه تېره شوله یو درې ورځې که څلور ورځې په دغه کې راغلې اعلیحضرت کوم ځای ته د معالجې دپاره او د علاج دپاره تللی وو نه یم خبر فرانسې ته و که چیرې وو د یې خوا څخه بېرته راتلي نو موږ یې د معارف الکوان دا اتم صنف نهم صنف لسم صنف دغه ټوله قطار کړلو دا ټول لیسې چې وې حبیبیه وو نجات وو استقلال وو غازي دا یې ټوله راوستلې وو میدان هوایي ته نو موږ هم راغلو په هغه وخت کې دا ټرمینل نه وو یو لو رسۍ وه هغه یې تړلې وه د یوه داسې تر بل ځای پورې چې ول دغه کسان چې راغلي دي د هرکلي دپاره هغه خواته نه سي ورتېرېدای دلته مې ولیدل چې هغه یې سړی چې دې خواته وو هغه خواته ځي و راځي هغه هغه اشنای دی هغه رئیس دی چې موږ ورغلي وو کور ته درې ورځې درې شپې مخکې هغه دی دې خواته وو هغه خواته ځي و راځي نږدې چې ورغلم هغه رسۍ ته دی راغی ما سلام ور واچوم رئیس صاحب سلام علیکم چې وعلیکم السلام خو بس هیڅ نه بیا رئیس پام سي چې ته خو هغه رئیس هیڅ لکه زی ونه پېژندل ما ستان چې دا څوک دی او څوک نه دی آیا واش پتر سهار پورې اټو کیو ټکاله دا ټول شم ما ول نه ولا دا دا په دې نارز دا په دې نارز چې سړی نو په دم چې نه دا کسان نور دي دا د سات تیرولو کسان دا بله درجه ده او دا کسان چې باید سات تیرو ورته وسي ودی ته د دې سات ور تیر کې دا بله درجه ده دا په دې ټولنه کې فرق سره لري یو له بل هغه به خدای مامور پیدا کړی دا ځینې کسان هغه د خدای د امریت لپاره پیدا کړی دا کسان باید فقط امرونه وکړي دا نور کسان باید نوکران وي فقط د دې امرونه باید قبول کړي نو دا شی نو دا دلته ما یو بند ور واچوه چې اوس نو زما له خوا څخه هم یو څه شرایط شته دا به هم قبلوي بیا مې نو دیتي د رئیسو وزیرو معینو پادشاهو صدراعظم سره دیتي قطع علاقه وکړي چې ما دوی به خوشحاله نه کړم په ژوند کښې دوی به خوشحاله نه کړم په هېڅ صورت کښې نو اول خو مې دا مبارزه د ارګ څخه را شو چې په پنځه پنځوس کلو کښې چې هر څه کوشش وکړي دغه د هنرمندانو په ذریعه د رقم رقم کارونه یې په کار جوړل چې دعوت مې کې هلته ور نغلم قطعا ارګ کښې ما یوه شپه هم سندره نه ده ویلې چاته او سفیر ته وزیر ته او معین ته ما په ژوند کښې سندره نه ده ویلې ملنګانو فقیرانو پیدا کړي دي هغو ته مې په ډېر افتخار سره سندره ویلې ده اما هغو ته بیا نه یم راغلی دا یو ضربه وه او ما ولیدله او هغو ته مې هم ضربه فنی ضربه ورکړه چې مال دوهمه ضربه زه د فاکولتي څخه خلاص شولم د فاکولتي څخه تر د فاکولتي څخه خلاص شولم په راډیو کښې راغلم رئیس شولم رئیس د مدیر شولم د خارجي نشراتو روسي پروګرام و جرمني پروګرام و انګریزي پروګرام و اردو پروګرام و د دغو دا پروګرامونو تنظیموله او په هغه کښې مې کار کاوه یو ورځې بینوا صاحب دې خدای وبخښي هغه ټلیفون را وکړې هغه نو زموږ رئیس و ټلیفون یې را وکړې ول دغه یو نفر در استومه اردو پروګرام کښې غواړي چې استخدام سي خبرونه ووایي ترجمه یې کړي سمه راغی راغی شعبې ته نو مې کرار هغه پیاده ته وویل ما هلته دغه دوسیه راوړه د خبرونو د اردو پروګرامو د مضامینو هغه یې راوړه یو مضمون او یو خبر مې ورته انتخاب کړي ما هلته دغه د ځانه سره ووایه یو څو واره ښه ځان پر مسلط کړه بیا نو راسه په لوړ اواز یې راته ووایه نو اوس هغه یې ووایه د ځانه سره ویل آماده یم مال سمه ده ویې وایه چې ویې وایه اواز یې هم ډېر ناخراشه و ناتراشه اواز و
او لهجه ډیره بدل لهجه و هیڅ ته اردو لهجه نه و ما چې ول فارسي وایي ا مضمون مې ورکړه چې ماته دغه ووایه هغه چې ووایه هم حالت هغه و ما جانانه اردو دې برابره اردو نه ده اواز دې میکروفونیک نه دی دا دې یو لهجه دې برابره لهجه نه ده دا دې بل د اردو فهم دانش مال اردو دي چیرې زده کړې ده تا ول په سینما کې مې زده کړې ده نو مال د سینما اردو د سینما په درد خوري او کله کله که فلمونه یو څه داسې لوړ عالي فلمونه وي د هغه په معنا بیا نه پوهېږي دغه عادي شیان د جوکران چې وایو په دغه شاید وپوهېږي ما په دغه نور شیان باندې نه پوهېږي نو دغه خیر خو ووتی د یو خاص خبر ته راغی ول دغه څه د دوه پسو پیسو دمان او سازندگان چې راځي او ووته دغه څه مسولیت په لاس ورکړي زبایت کار پیدا نه کوم خلاص خپل څه چپ سره کار ووتی تا یې دوه هم زر به وسته په اجازه سره نه دغه سره درې هم زر به نو زما د تحصیل وخت راغی یو وخت بینوا صاحب د خدای وبخښي ور وی غوښتلم ول چانسونه راغلي دي د شوروي هلته خو دا غریب غربه و دغه تا د شوروي چانسونه وه دا خارج د نور ځای چانسونه معمولا یا اولو دوهمو درېیمه نمره چې په مکتبو په دا لیسو کې چې وه هغو ته چانس و حبیبیه و نجات غازی او استقلال اولو دوهمو درېیم ته هغو حکومتونو چانس ورکاو دا دولتونو راغوښتله او یا معتبرین کسان و تاجران و دا و دا و چه او خپل زامن است و لای سوی اما از مرد پار دا چانس نگنو نو بیاد دا شوروی چی سر چه قرار داد و سو او راتلل دا نظامی کسان ایم است و لو او ملکی ایم است و لو پا او که ما تا چانس برابر تو بینواس ای برو کتن بلواری چی بلارت ما لو خلاص بیا شوروی تا بلارم ولی شوروی تی چی بلارم ډیر بد ساړه وه پنځه دېرش منفي څلوېښت کله کله دا به ساړه شوله او ژبه یې ډېره سخته ژبه وه هېڅ ما دغه درې څلور ژبې چې مې زده وې انګریزي وو دغه نورې ژبې وو دا په دغو چې ما دغونې سخته ژبه نه وه لیدلې مثلا میز دی میزونه موږ وایو میز میزونه چوکۍ چوکیانې کور کورونه اما هغو کې دغه شی څو حالته میز میزوم کېدی که پر میز باندې پیچا کښېښوی ول پر میزوم یې کښېښوی د میز څخه بدلې شو ول د میزا څخه لیرې شو د میزو خواته چې به نږدې کېدی ول میزو ته نږدې کېږي دغسې رقم بیا مؤنث جلاو مخنث بیا جلاو دا هر یو گردان درلو دی دا اسمونه چې دوی نخو دا فعلونه بیا فکر وکړ اویا وکړه پنځه اویا درجې دا د تګ و د راتګ د دغو فعلونه یې د حرکت فعلونه یې درلودل چې د هغو سره دا مختاړې ورستاړې یا موږ چې پیشوند پسوند ورته وایو په دغه سره یو لغت تبدیلېدي خو په هر صورت سره ډېر مشکله ژبه وه خو زنګون مې ورته قط کوي او په دغه نو میاشتو کې مې هغه شیان چې ډېرو کسانو په ډېر وخت چې نسوه زده کولی هغه مې کوشش وکړي زده مې کړي پښتو ژبه یو شوالی لري دا الفبا چون مکمله ده دا شیو ژیو ریو تیو ډال دا پکې شته جرجالو و دا یو فارسي ژبه چې وایي ګیو می سم واتر تو درینک په هغو کې دا ګیو می سم واتر تو درینک تو یا ټی درینک دی دا هغه نسته یو می سم واتر تو درینک پښتو ژبه کې دغه وسعت لري اردو ژبه کې دغه وسعت لري چې دغه لغتونه یو بله ژبه چې سړی زده کوي په پښتو کې بیا مخصوصا دغه ش او ژ دا په روسي کې هم خورا ډېر دی خراشو ژنسکي ګولس د ښځې اواز دا دا شی دی یعنی سره له دې شانو ژبه مشکله ژبه وه خب خیر نه میاشتې تیرې شولې یو ورځ یو چا راته وویل ستاسې مهین راغلی دی روشان صاحب هغه راغلی دی تل راغلی مالیا ول
اوکراین هوټل کې دی ما سم ده ورلم لري نو پنځه شپږ نفر و د سره ناستو ورلم د هغه سره مولي ده بغل کې شپه سره وکړو باور وکړ کښې نستلی نه ومه او ولاړې راته وویل ول ما فکر کاوه چې ته به د خپل آلی ساز سره راشې د ساز د ژغولي آلې سره د هغه سره به راشې ما ول وبخښئ مهین صاحب زه ستاسې په خبره پوه نه شولم ول ما اورېدلي چې دلته ستا ارمونیه په بغل کې ده د یوه کوره راوځې په بل کور نه نوځې ما ول مهین صاحب خبره مو د حقیقت څخه دومره لیرې ده چې زړه مې نه غواړي د ځان څخه دفاع وکړم زړه مې غواړي چې دغسې راغلی وم پټه خوله پټه خوله بېرته ولاړ شم اما په هر صورت سره بیا هم ستاسې په احترام او څه دلایل زه وایم بیا به نو زه ولاړ شم ما زما د راتګ نه میاشتې تېرې شوي دي دغسې کسان دلته چې دوه کاله دمخه درې کاله دمخه راغلي دي زه حاضر یم چې د هغو سره په روسي ژبه کې امتحان ورکړم زما نه میاشتې تېر شوي دي یو کال مې لا نه دی تېر شوی زه حاضر یم چې امتحان ورسره ورکړم دغه مشکله ژبه مې دومره زده کړې ده ما نو زما که ارمونیه په بغل کې وي د یوه کور څخه وځم د بل څخه په بل کور نه وځم بیا نو زه دا ژبه په دا نو میاشت کې نه شم زده کولی نو ما لوړ سره د سفیر زه پوښتنه وکړه چې زما مخې تر اوسه پورې لیدلی دي خو سفارت دی د افغانانو سفارت دی ډېر کسان چې دا راغلي دي ورغلي دي ورې یا خبر کړي دي زه نه یم ورغلی نو ما دغسې یو شی تا راته ووایه زړه مې ډېر درد وکړي د خدای په امان زه ورته بیا نو ولاړم دی بیا نو ولاړم خیر دا درېیمه ضربه وه دا درېیمه ضربه وه تحصیل مې څلور کاله وکړي هلته تخصصي درجه مې واخیستل ماسټري نو لاړم کابل ته کابل ته چې ورغلم یو هیئت و د شوروي پنځه ویشت نفري هیئت و د صدر اعظم په سویه سره کچه یې د صدر اعظم و او پنځه ویشت نفره ملګري وه چې په دې کې ما ته مکتوب د عثمان صدقي لخوا څخه راغی زه مقرر کړم د مهماندار په حیث سره چې دغه کسان چې دا میلمانه راځي دغه پنځه نفره میلمانه د شوروي چې دي د راډیو رئیس و او نور د اخبارو نمایندگان و دا ستا په اختیار کې چې ته باید قدم پر قدم ورسره یې او دغه شیان چې وینې یا اورې دغه باید په دې ته ترجمه کوي ورته وایه هله سمه ده میدان هوایي ته ورغلم میدان هوایي کې هلته یو ساعت ولاړو چوچا د دې الوتکه راغلله او ورغلو هغه نفر زما سره و هدایت راکاوه چې دا دي هغه څوک دي هغه څوک دي ولا هغه دي هغه ستا پنځه نفره ژورنالیستان هغه دي راغلل ول د دې پر هغه ځایو باندې لیکلي ول نو ول راغلل ول ورسه هغه تسلیم شو نو راغلل هغه تسلیم شول موټر کې مې کښېنول د چلستونو خوا ته راغلل چلستون ته چې راغللو دلته په یو تالار کې ولاړو سره خبرې مې سره کولې دی زما ته پوښتنه دا روسي تا چیرې زده کړې ده هلته مې تحصیل کړی دی څنګه دي په شوروي کې په روسیه کې په ماسکو کې دلته چې شي کومه دغه شیان مې ټوله ورته ویلې وه دوی دوی بیا خپل شیان راته ویلې چې شي کوم دلته دوه درې واره هغه معین د وزارت اطلاعات چې و روشان صاحب هغه ما ولیدي مګر سلام علیکم ورسره ونه کړل سلام علیکم ورسره ونه کړله پر درېیم واره باندې ما ته وویل ول وروره خیریت خودی څه پېښ دی او عادي سلام علیکم سړی کړي دی چا سره نو ما لا خبر ستا ما ته وکړه خبر د کولو وه او مسافرت کې وم هغه سې حالت د وطن څخه لیرې د وطندار څخه لیرې هغه مشکلات بود سرد ژمی ولیدل حد اقل یو همدرد څوک نه و ته راغلې ته ما هغه نږدې ترین څوک وې د وزارت تا دغسې یو پیغور ما ته راکړې تا نه دې راکړل ول ستا د تره زوی ما ته ویلي وه تا ته خو دا شی معلوم دی چې ما قصور فقط دا دی چې د ساز سره زما علاقه ده سم اواز ښه اواز لرم او دغه شی خلقو تشویق کړی مې چې وروره زموږ د یو پنځه دقیقې دم را غلط کړی دی د یو ښه اثره دي د خپل شاعر موږ معرفي کړو د خوشحاله سره د رحمان بابا سره د حمید ماشوخیله سره د بیدله سره اشنا کړي دي ورسره
وو تشبك كريم أو ما كما سوء استفادة ده هذا سنادا كريم ما دم معاش تبارا هذا ندي بكار ولي تيجي ده بعد الناس تكول ده بارا كم يا فقط يو تفريو مفت افتخاري من ده كار كريم دي نو بدي كتسا وستاد ترزوي ده كلا نو ما زما ده ترزوي كتاه تقولي وشوارز فترات مرك تازه وشر سوال وبخش چی شو وکم چې د دې شي تلافی وکم زه جبیره کم چی شو وکم تراتو په یو واسکی ما د ډاکټرۍ چانس راکه په شوري وی اتحاد کې ول راځه په دوار ستو اور له پرشتہ ګوې هغه چانس راکې یو یو څو مش یو مش دوی مش ورسته شوري وی ته ولاړم د ډاکټر اده اخستل د پر اندا کاری به وکي خو مقصد لا خبري خونم موقتاً يو پيتلور پنزو دا قوك خلاص ولنو بيا نفر راقم والراسي دوردي تيارة دا نو ورلو دا روردي وخات روردي وخات وارق للو خلق تا اوز ميزو را ميزو بان يلي مهماندار ملما ملما دا سلور نفر پنزا نفر پنزا نفر دلي نفر يوه خاتو دو نفر اغن نمونا دا دي لكليو چيري دي نو ورلم په ما باندې چې ځښینستلم نو ګوره یو سات په هوایي ډګر کې انتظار ما وستی تقریبا سلويشت پنځه سلويشت دقیقې هغه تالار کې ودرېدلو چې خبرې مو سره کولې بیا دلته راغلو یو شل دقیقې هم یا پنځلس دقیقې دلته انتظار وستی چې اسو زموږ راورته بیا شوروا یې راوړل په سر نو ما د دې سره صحبت هم کاوه شوروا مې هم کرا خوړل په دغه وخت کې یو نفر خورا فیشني نفر ځوان تور وشتانی و دا دا یو لارې په سر کې استلی و وشتان پر یوې خوا پر بلې خوا لک سپین سر یې راغی د ځمکې پوست سر لک سپین و دا لکه هغه شیدې چې په ډامبر کې سړی ایله کې یو رګ د شیدو دغسې شی و نو یو لکړې هم د لاس په لاس کې وه ما ته نږدې راغی ډېر لکړ ته ضرورت هم چندان نه دی دا یې د فیشن دپاره چین زه د خارجه کې کار کوم او رئیس تشریفات یم دا راغی نږدې ما ته وویل آقا جان این چې جای شما نیست آقا جان وویل دا ځای ستا ځای نه دی اوس ما ته حیران پاتې یم چې څه شي وکړم یوه نجونه غاب واخلم په دا مخ باندې په وولم یا ما اور سبا باندې په اخبار کې راوځي چې ولنګ لري و نه هم له تا راغلی به اجازه به اختیار او دا سی او خبره وکړه دا سی او کار وکړي ا کار دې بیا پټ کیږي دا شی و نه وای چې دا سی او شی و مزوخ په رسمي مکتوب سره راغلی ما ته مکتوب راغی چې ته باید ورسې ورې دا مل مپالې د دوه کسان نو راورښت به راغلم موټر وان ته مل مال ته ځم ما ورسه او کوړه او وزیر ته بیا وای چې یو بل نفر پیدا کړي که ضرورت وي ورته او که ضرورت نه وي نو بیا ضرورت نشته دېسته خلاص بیا مې چا او دا بیا څلره مزار به وستاسې په اجازه سره په زړه کې دغه شی راوګرځېدی چې ولې دغسې یو حرکت وسو مخصوص ما ده چې پلار په اول وخت کې چې ما د موسیقي فعالیت شروع کړي او پته څلورو کالو څخه هغه دفتر همکار ورته وویل چې تا ته تبریک وایم ستا د زوی په مناسبت ناشناس او زما پلار ورته وویل چې ما ستا سره هېڅکله ټوکې نه دي کړې او هغه معذرت وغوښتې و پلار بیا راغی او ما ته وویل چې دا ښه کار ونه شو چې زما د کور راز او ما ته د بندنۍ چا لخوا څخه پس د څلورو کلو څخه وویل شو خو ما ورته وویل مال دا زه ستاسې څخه وېرېدلم او په دې پوهېدم چې تاسې خفه کېږئ په دې شي باندې او زما لیونتوب تر هغه حده پورې و چې ما حتی نافرمانۍ ته ځان آماده کړي چې دغه نافرماني وکړم مګر خپل هوډ سر ته ورسوم خو ده راته وویل ول په هر صورت دا شی په افغانستان کې او په دا نورو وروسته پاتې هېوادو کې موسیقي هغه چې لازمه ده چې تجلیل باید شي او بل منزل شي متاسفانه نه دی دغسې
دوه سوا درې سوا کال نور پکار دي چې نڅا او موسیقي په د نور هنرونو پسې لکه لیکنه شعر ویل انځورګري مجسمه تراشي و ده ډېر وخت زمان غواړي چې په هغه پسې ورسېږي. موسیقي ښه نوم نه لري او ته حساسه یې شاید یو ورځې د ډم تانه څوک در کړي او ته هغه بده در باندې ولګېږي. خو په هر صورت ما دغه هوډ وکړ چې ما هر څه چې دی دغه موسیقي زه پر مخ بیایم. ممکن دی پیغورونه زه واورم اما د اوله سر څخه دغه شی زه فرضوم چې دغه پیغورونه به اورم اما په دغه خپلې ټولنې باندې زه دغه شی منم او نور ملګري هم تر شا راپسې دي. تر ما پخوا هم ډېر کسان وو چې هغو هم د لوړ نامه خاوند ودل په لویې کورنۍ پورې اړه درلودله هغو هم دغه پیغور ځان ته قبول کوي او دغه شی فرض کوي. هغه هم راسره دي زه یوازې نه یم. دغه پر مخ باندې ځو خلاص. دغه کس چې راغی او ما ته یې په دغه لهجه سره دا شی و چې دا ځای ستا نه دی زه ولاړ شولم او ولاړم او موټر ته مې جواب ورکړ چې ما وزیر ته ووایه چې زه نور دا کار نه کوم. هر څوک چې هر چا ته چې سپاري هغه ته یې وسپاره. دا واقعه مې ورته ونه ویل هېڅ ږغ مې ونه کړي او دا شی بیا میدان ته م را ونه یوست چې هغه مجرم او خطاکار نامعلوم چې دا د کومه ځای څخه یې نشعت کړی دی خبر د کوم ځای څخه شروع شوې ده دغسې پاتې شو. لیکن دغه فکر زما د زړه څخه ونه وتی چې دې سړي ولې دغسې یو کار وکړي. آیا ده خپله دښمني زما سره درلودله؟ ما او ده هېڅکله نه سره پېژندله. دا د رئیس تشریفات د خارجي چارو په وزارت کې دې فکر کوم نوم یې احمد علي نوم یې دی احمد علي سلیمان او د احمد شاه جان یا زوی و یا لمسی و. احمد شاه جان په سابق او په ډېرو تېرو وختو کې دربار وزیر و او د احمد شاه جان د سردار محمد آصف خان زوی و او آصف خان بیا د سردار محمد یوسف خان د هغه ورور و او یوسف خان د نادرشاه د هغه پلار و. یوسف خان او آصف خان دواړه خورا ډېر پخوا تر دغه یا د امیر شیر علي خان په وختو کې او یا د امیر عبدالرحمن خان په وختو کې دی تبعید شوي وو د باندې استول شوي وو چې له وطنه لرې وي. چې علت یې څه شو زه په دې پسې هم نه یم ګرځېدلی چې څه شی سبب شو چې دی وایستل شول د دې ځای څخه. نو دی تقریبا یو نیم سل کاله دوه سوه کاله په هندوستان کې په دیرادون کې پاتې شول او دیرادون هغه ځای و چې هورې د هغه د نورو حاصلاتو په څنګ کې د وروجو حاصلات هم ډېر شهرت درلودې. د دیرادون دیرادوني وریجې دا په افغانستان کې خورا لوړ قیمت سره خرڅېدې او ډېر ارزښت یې هم درلودې د وروجو. او دوی هلته روسي وو اکثر. دلته په دې موضوع پورې مربوط یو شی را په یاد شو چې 1950 کال و یا 1950 کال و په راډیو کې یوه سندرغاړې وه چې په هغه لومړیو ښځو کې چې راډیو کې سندرې ویلې دي یوه فرشته نومېدله چې هغې هغه لومړۍ سندره د هغې وه. دوهمه سندره دغه میرمن پروینې وه چې دې ویلې وه. یوه یې په کور کې ځینې ریکارډ کړې وه او بله په راډیو کې دا په چادري کې راغلې وه هلته یې ریکارډ کړې وه په خپله په سټېشن راډیو سټېشن کې. دا 1950 کال و فکر کوم یا 50 یا 1950 کال و. دې میرمن پروینې یو میړه درلودی د سکاوټ په نامه سره یې باله. سکاوټ نو طبعا د اشنایانو دوستانو دا نوم باندې ایښی و یا دی په خپله دا پیشاهنګانو دغه ته دغه سکاوټ دی وایه په انګریزي کې. نو دغه سکاوټ په نامه سره یادې دي دغه چې بیا وروسته نوم مستعار نوم مهرخان و
اما مهرخاني اصلي نوم نو اصلي نوم بي قبل شي ود پر رادیو کې دا نوم اخستي دا مهرخان د شامبوت خان په زمانه کې د شامبوت خان او د کورنۍ د ټینس استاد وو دا ټینس د دوا اولادو ته او د تور تکاوه او چې نورڅه خپلوی یا ارتباط د شاهی کورنۍ سره درلودي په هغه باندې خبر نه ایمه اما د میرمن پروینه میړه وو دغه سړی میرمن پروین بیا د امیر عبدالرحمن خان کړوسی و زما په خیال لمسی هم نه کړوسی یې وه نو دغه د مهرخان او د شاه محمود خان تر مابین کوم جنجال پیښ شوی وو په دغه جنجال کې مهرخان پاکستان ته وتښتېدی پاکستان ته وتښتېدی هورې ولاړې او هورې یو خاص پروګرام شروع کړې دا پروګرام د مهرخان په نامه سره وو او په افغانستان کې تقریبا دغسې کور نه وو چې ماښام دې دغه پروګرام د مهرخان وانروي دا پروګرام چې به شروع شو نو اول دغه به دا وو چې از جور دهر دون ستم دیر دون کشیم یارب چه جرم ماست یارب چه جرم ماست که جور دو دون کشیم دیر دهر دون دا پست دنیا تا تا بی ارزشت دنیا تا تا دهر دون یعنی پست پست دنیا از جور دهر دون ستم دیر دون دیر دون به دهغه منطقه و چی هغه کې دغه سردار یوسف خان او سردار آصف خان او د دې کورنیان یې هورې اوسېدلې هغه ځای د هغه ځای نوم دی نو یارب چې جرم ماست که جور دو دون کشه موږ خدایه څه جرم کړی دی چې د دوو پستو جور او ستم دا باید موږ قبول کړو دیر دون که هم اگه دون کلمه ده چه ده پست کلمه ده او دهر دون که هم ده پست کلمه ده تراغلی ده نو ده چوک چه راغی او زی ده اگه میز چه ولار کرلما مجبوری کرلما ده اگه چه ده میز ترک کمو ووزم ده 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 کورنی ده آصف خان ده کورنی غری و نو یا المسای یا کروسای پا او پر ارتباط ترلو دیگ نو ما دغه فکر وکړ چې د یو عمر د کورنۍ سل یا یو نیم سل یا دوه سوه کاله هلته پاتې شوله دا افغاني فرهنګ او ثقافت ته یې هېر کړی دي او هغه میلمه پالنه چې په یو پښتانه کې او په افغان کې وجود لري هغه صفت په دې کې نه و او دغسې یو څوک چې راسي او هغه هم رسمیت ولري په رسمیت سره په رسمي توګه سره د وزیر لخوا څخه مقرر شوی وي چې ته دغه پنځه نفره په دغه پنځه ویشت نفره هیئت کې دغه پنځه نفره ژورنالیستان د دغو میلمه پالونکو ته یې ته ورسره یې دې سره مرستیال یې ته یې کومک ته ورسره کوې روسي جزده ده دې سره په روسي ته خبرې کوې او دا وظیفه هم ما ته په رسمي توګه د وزیر لخوا څخه چې په هغه وخت کې عثمان صدقي وزیر و د اطلاعاتو د ده په امضا ما ته دغه خط راغی چې ته د دغو میلمه پالنو باید وکړې تر هغه وخت پورې چې دی په افغانستان کې دي چې راځي په میدان کې هم باید ته د هغو هرکلی وکړې او بیا چې ځي هم بیا د دې مشایعت باید وکړې تر پایه پورې نو په دې اساس سره دغه سره وپوهېدم چې د خپله فرهنګ څخه لیرې وه خاصه دښمنی یې زما سره نه درلودله اما دغونې قدر وو چې دا چې زه یو عادي هنرمند یم هنرمند نو د ده زړه وو چې د سازنده په نامه سره وو یا د ډم په نامه سره یې قبلاوه هر شی چې وو یعنې د ده لپاره دغه شی بیخي سهله وه چې له میزه څخه ما ولاړ شي او مجبور مې کړي چې زه هغه تالار ترک کړم.